أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. سورة یاسین مخی آیتونو کی دلائل په توحید باندې ذکر کول، د قیامت کېدو او د قیامت د حشر تذکره و پکې، د خلکو خبرې وی اغیلا زجر و تخویف و رټنه و. د قیامت حال چې دی با قیامت کې داسې وی چې څنګه را پاسی یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، چې مونږه د خپل خوابګانه آرامګانه چاره پاسولو، دا خو ډېره سخته ورځ ده. الله رب العزت د طرفنا ویلې کېږي دا چې ان کانت الا صیحة واحده، نبی دا مگر یو چغه ده یو شپیلی ده، نو دا ټول خلق څومره چې انسانان دي پیریان دي دا ټول به راپاسولی شي، حاضر بکړی شي. دا هغه ورځ ده چې چا باندې به هېڅ قسم ظلم به نه کیږي، چاله به بدله نه ورکولی کیږي مگر د هغه څه چې څه کړي. تاسو له به بدله نه درکولی کیږي د هغه څه چې تاسو کم کړي. د آیتونو کې وس تذکره کوي، اول کې بشارت ته بیا تخویف ده، بیا ورپسې د قیامت حال بیا ذکر کوي، بیا رستو صداقت د رسول صداقت د کتاب بم راځي. تخویفات پکې هم راځي. ان اصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، یقینا جنتیان خلق نن ورځې په مشغولا کې بی مزی اغستون کې بی. جنت کې چې څومره خلق دي په جهنم کې چې دي هغه ځان له مشغوله بی، لیکن جنتیانو مشغوله هغه د مزې ده او هغه بل خو د بل په د لاسته نو په عذابولی کېږي به. نو ان اصحاب الجنة اليوم فی شغل فاکهون، یقینا جنتیان جنت والا خلق نن ورځې به یې فی شغل فاکهون په مشغولا کې مصروفیاتو کې به یې فاکهون مزې اغستون کې به یې مزې به اخلي. مشغولاګانې مختلفې دي، ډېرې دي، کله د خوراک دي، کله د سکاک دي، کله د خبرو دي، کله څه او کله څه. څومره چې نعمتونه دي په هغه ټولو نعمتونو کې خپل دغه وختونه به تېرېږي، مشغولا کې به یي. نو یوازې دی نه، هم و ازواجهم، دی هم او د دې بیبیانې هم هغه به ورسره مشغولي. فی ظلال پسورو کی بی علی الارائک په تختونو باندې متکئون
تکیا به وهلی، ټیک به لګولی، ډډه به لګولی، ناس به ګوري به هم، بل ځای کې وایي ینظرون، علی الارائک ینظرون، ګوري به د جنت د نعمتونو نه مزې به اخلي. لهم فیها فاکهة، د دې دپاره په دې جنت کې به میوې، ولهم ما یدعون، او د دې دپاره هغه څه به چې دی به غواړي، دی چې څه غواړي هر څه به میلاویږي. دنیا کې یو سړی څه غواړي نو هغه نه میلاویږي، ارزوګانې تمناګانې نه پوره کیږي. او جنت ته چې څه غواړي نو بس هغه به حاضري. بعضې خلک بیا څه اعتراضونه کوي، څه خبرې کوي، دا پلانکی شی به پکي، دا پلانکی به پکي. نو هر سړی د خپل ذهن مطابق خبره کوي. زمینداری نو هلته کې زمینداری به وي، تجارت والا وي هلته تجارت به وي. نو دغه څیزونو باره کې خو شته، حدیث کې راغلی چې دغه به وي. یو سړی به غواړي نو هغه خو دومره جنت دی چې کم چې د ټولو نه ادنا جنتي دی، نو 10 چنده د دنیا مقدارې به وي. نو په دې کې به څه کوي؟ خو سزیونو کې به دغه ونې دي، بوټي دي، نو څه به پکې دغسې شروع به کي، یو سړی به کر وکړي، جو په لږ وخت کې هغه به راوټو کېږي، جو راو به رسېږي، غوبل به شي، اوبرې بلې شي، غوبل به شي او رشې به جوړې شي. چې چل کې ورسره اوس انسان دی دغسې دی، کمزوری دی، حریص دی، څه چل کې ورسره اوس. دغسې تجارت خبره به وي، بازار به پکې لګي، خلق بزی تجارت به کوي، اغستل به کوي، حسن به خرڅېږي. نو بعضې خلق پکې دا وایي هلته کې چای به پکې که به نه وي، هلته به کې نسوار به وي که به نه وي. بعضې خلق د خپل هر یو سړی د خپل ذهن مطابق خبره کوي. هلته کې که یو سړی دا غواړي چې زه د ګناه وکم، دنیا کې چې کوم ګناهونه دي دا به یې پکې، دلته کې خو وایي د ده دپاره به هغه څه چې د ده زړه به یې غواړي. مشتهت انفسهم وهم فیها خالدون. نو دې دپاره هغه څه چې د دې زړونه به غواړي، څه ته به اشتها کېږي، څه ته به زړه کېږي، هر څه وایي، نو دغه به ومي. نو الله رب العزت بل ځای کې وایي چې د دې په زړونو کې چې کم خفګان دی هغه به ترې موږ وباسو. د دې په زړونو کې چې څه خفګانونه دي، دا خفګانونه به لرې شي، دشمنۍ به لرې شي، طرفګنۍ به لرې شي. د ګناه تصور دا به ختم شي. ګناه تصور به نه وي هلته کې. سړی وایي چې زه د ګناه وکړم، دی په خپله باندې په جنت کې دومره مصروفه دی چې دې ګناهونو ته د نورو خبرو ته نه جوړېږي. د ده دپاره چې کوم حورې دي هغې باره کې رستو صورت واقع کې راځي، لم یطمسهن انس قبلهم ولا جان. هغې سره به څوک بلسېدلي نه وي، چا به لیدلي نه وي. کأنهن بیض مکنون، گویا کې هګۍ دي پټې ساتلې شوي. دغه حورې چا لیدلي هم نه دي، د ده نه سیوا د چا لاس پې نه دی لګېدلی، د ده نه مخکې د چا لاس پې نه دی لګېدلی. هلته کې دوه ځای وایي لم یطمسهن انس قبلهم ولا جان.
سورۃ رحمان کی وای. نو د نسوارو سیګریټو د دې نشو تماشو د دې سوچ او فکر به هم د سړي نه وي چې دغه سوچ او فکر کوي چې مال نسوار پکار دي. دا خو دلته کې د ذهن کمزوری دی. هغه کې هلته کې د نشو غټه نشه چې دنیا کې شراب دي، دا خراب دي، اسخا دي، ګنده شی دی. یو ساس کې رواله دی، کوهي ته وغورځوه، ټول کوهی پلیت شو، داسې پلیت شو لکه دی کې چې مردار وغورځېږي. یو ساس کې باندې دا ټول کوهی اوس تشه. اوس کله خلک وایي دا خو اوس تشېږي نه، دا خو دومره زیات دی چې دا خو چینهدار کوهی دی، تشېږي نه. نو بیا شریعت وایي مختلف خبرې کوي. دومره یو ځای به بل وکني چې څومره اوبه په هغې کې دي هغه به دې ته راواړی. دومره یو ځای به وکني ډغل د هغې مقدار جوړ چې هغومره اوبه به راوباسي چې دا ډک شو، خبره به خلاصه شو. بل دا وایي چې 200 نه واخله 300 بوکو پورې به بیا وباسي. نو دا پاله پاکیږي دغه شراب، د دنیا شراب او ګنده شی دی، اسخا شی دی، پلیت شی دی. او چې ویسکو اسلامی قانونی نو اتیا کوړې به وهلی کېږي. او د جنت هغه شراب هغه خو د مزو دي، هغې کې به دا خبرې نه راځي چې سړی پکې بېخوده شي، سړی پکې سړی له الټې ورځي، نور څه کوي. لا یصدعون عنها ولا ینزفون وایي سردردې به نه راځي، الټې به سړی نه ورځي. شراب داسې دي. نو هغه څیزونه به یې دې ګندو څیزونو ته، دې خبرو ته څوک به نه وزګارېږي. بعضې خلک به پکې چی خبرې کوي، چی به یي که به نه یي، د چي تصور هغه به هم د خلکو زړه نه وځي. دغې شیانو ته ضرورت نشته. او که څوک وایي کم شیونه چې جایز دي هغه به یي. چا پکې دا وي چې دا ټول څیزونه چې را یو ځای کې هلته کې ولي دي، د اوبو پکې وله ده، د پیو پکې ولۍ، د ګبین به ولۍ، د شرابو به ولۍ، جو یو کپ د بل یو نه راډک که جو په خپله چې جوړ شو. نو لهم فیها فاکهة ولهم ما یدعون، د دې دپاره په دې کې میوې به یو، د دې دپاره په دې کې هغه څه چې دوی به غواړي. سلام قولا من رب الرحیم، سلامتیا وی دا وینا وی د رب د طرف نه چې رحم کوونکی دی. وامتازوا اليوم ایها المجرمون، اعلان به وشي قیامت په ورځ باندې. وامتازوا اليوم، جدا شئ نن ورځې اے مجرمانو، اے مجرمانو د دې مسلمانانو نه، د دې مؤمنانو نه جدا شئ. یو مجرم دی بل غیر مجرم دی، او مجرمان د غیر مجرمان نه جدا شئ. اعلان بوش مجرمان بئی، الله دې موږ د دغې مجرمانو نه وساتي. نو الله به اعلان کوي علم عهد الیکم یا بنی آدم، آیا ما وعده نه وکړي تاسو سره اے بنی آدم او الله تعبدوا شیطان، چې خبره مه منئ د شیطان، بندگی مکوئ د شیطان، بندگی مکوئ په وینا د شیطان. خلک لګیا دي د یو بندگی کوي د بل بندگی کوي، او د شیطان خبره مه منئ، د شیطان په وینا باندې د بل چا بندگی مکوئ. بندگی چې کوم د الله کوه. الله دا وعده مې ستاسو نه واغستي، مخکې عالم ارواح کې وعده اخیستې شوې ده. بیا الله پیغمبران را لېږلي، کتابونه را لېږلي. نو الله به اعلان کوي دي ته علم عهد الیکم یا بنی آدم، آیا لوز نو واغستې موږ ستاسو نه بنی آدم الله تعبدوا شیطان، چې خبره مه منئ بندگی مه کوئ د شیطان.
انه لکم عدو مبین، یقینا دا ستاسو دپاره دشمن دی ښکارا. هغه دشمنی ښکارا کړله ستاسو د نیکه سره آدم علیه السلام سره. تاسو دا خبره ولې مانئ؟ وان یعبدون، ما تاسو ته ولې دا نه ویلي عبدونی چې او بندگی کوئ زما، هذا صراط مستقیم، دا د نیغه لار. ولقد اضل منکم جبلا کثیرا، یقینا گمراه کړلی دی شیطان ستاسو نه ډلې ډېرې، ډېر خلک یې گمراه کړلي. افلم تکونو تعقلون، تاسو نه چې د عقل نه کار اخلئ. د عقل نه ولې کار نه اخلئ تاسو؟ دا دومره حالات سړي باندې راشي نو سړی خو هوښیار شي که نه؟ هوښیارېدل پکار دي. دنیا کې هغه کار پکار دی چې هغه د الله حکم وي، د پیغمبر طریقه. شیطان په خبره باندې، شیطان په لمس باندې مزئ. شیطان خو تا بل طرف ته بیایي. بعضې خبرې دي داسې چې هغه موږ دلته کې کله کوو، جنازو کې کوو، جنازو باره کې کوو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل د جنازې باره کې اسرعوا بالجنازه و اسرعوا بالدفن، او تادیو کوي. ښه جنازه باندې تادیو کوي، دفن کولو باندې تادیو کوي. فضولیاتو نه منع کړله. شیطان خبره مه منئ. اب تاسو فضولیات ته رابلي، فضولیات بدمانی کوي. یو بادشاه مړه ده چې تا وی اتم تاریخ باندې مړه ده او په 19 تاریخ په 11 تاریخ باندې بخخیږي. 11 ورځې بعد به 19 باندې بخخیږي. 11 ورځې بعد یو راځي ګوره، بل راځي ګوره، اینه دیدار کوه. شپږ اربه ډالر د هغې په دې مرګ خښېدو پورې دا به لګي. دا د نور نه علاوه صرف د دې باندې چې کومه خرچه کېږي 6 اربه روپۍ ډالره چې دا راواخلې غریبانو له ورکې. او دا کم چې سیلاب زدگان دي هر ځای کې چې دي په ټوله دنیا کې حالات راغلي نو هغو له ورکا. هلته په دې باندې دومره اربه ډالره ولګېده. او دا د نورو څیزونو نه علاوه دي سجل سره کوي. په دې باندې، په دې لیدو باندې، په دې کتو باندې، په دې ډالرو باندې دا به بچ شي؟ نه نه. الله وی وان یعبدون، ما تاسو ته نه ویلي زما بندگی کوئ هذا صراط مستقیم، نو دا د نیغه لار. ولقد اضل منکم جبلا کثیرا، یقینا گمراه کړلی دی شیطان ستاسو نه ډلې ډېرې. افلم تکونو تعقلون، آیا تاسو نه چې د عقل نه کار اخلئ؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون، ویل کېږي به ورته هلته کې او دا جهنم دی هغه چې تاسو سره کوم وعده کېدی شو دنیا کې. دنیا کې ویل کېده جنت به جهنم به او نو دغه جهنم دی چې شیطان خبره دی منل و نو زورتا. هذه جهنم، دا جهنم دی التي كنتم توعدون چې تاسو سره وعده کېدی شو. اصلوها اليوم، نو داخل شي دیتا نن ورځې بما کنتم تکفرون، په سبب دا چې تاسو کوم کفر کاو. کفر یو کاو، دا الله خلاف یو کاو، نو نن زی ورتا. هلته کې 2 قسمه خلق بی چې هغه به حساب به کتاب ځي. یو ډله داسې ده چې اب جنت ته ځي به حساب به کتابه، او یو ډله داسې چې به حساب به کتاب جهنم ته ځي. کم چې نیکان دي داغي بدی نشتی، ناغه به حساب کتاب جنت ته ځي. او یو ډله چې کم خالص کافر دي د الله دشمنان دي هغه به حساب کتاب جهنم ته ځي. منځ کې به خلک کی چې داغي به نیکی هم او بدی به هم، نو حساب کتاب بداغي سره. نو الله رب العزت وی الیوم نختم علی افواههم، نن ورځې مهر به ولګو مونږ د دې په خلو باندې، په خلو باندې به مهر ولګي، خولې به ولا بندي شي، خولې باندې به خبرې نه کوي، نه بشي کولی. چې خبرې نشي کولی نو بیا به صحیح
وتکلمنا ایدیهم او خبری بکی منگ سر لاسونه د دی لاس به خبری کې څنګه بکی وتشهد ارجلهم او گواہی بکی د دې خپې نو څنګه بکی دا هم او تا وایو څنګه بکی خلک وی په جواب باندې خبري کوي خبره خو په جواب کیږي الله جواب ته محتاج نه دی ډېر سيزونه داسې دي چې جبې اشتي خبرې نشي کولای اسمه سالوي دي غټ غټې جبې دي خبرې نشي کولای او جبې اشتي نشي کولای او دا نور سيزونه چې دي جبې نشتي خبرې کوي ستا موبایل له خبرې کوي ټیپ دې خبرې کوي جبې اشتي هغه جبې خو نشتي بیا هم خبرې کوي دا خو الله رب العزت خیر دی خلقو ته یو دور داسې و چې ګټو خبرې کړلي ونو خبرې کړلي سارو خبرې کړلي خبرې به کولې او الله رب العزت وایي دی به هم خبرې کوي نو لاسونه به خبرې کوي نو خپې به خبرې کوي نو غوږونه به کوي نو سترګې به کوي نو سرمنی به خبرې کوي او دا لاسکه اغزمکه به خبرې کوي سورۃ زلزال کې وایي یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحى لها دا ازمکه به خپل حال بیانوي ما باندې څه شوي دي چا څه کړلي پلان کې دا کړي او پلان کې دا کړي او پلان کې دا کړلي دا ازمکه به بیانوي ازمکه به خبرې کوي یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحى لها دی وجنه چې الله به ته حکم کړی نو الله دې ته محتاج نه دی چې جبه دي جبې ته ضرورت نشتی دا انسانان دي جبې دي او بعضې خلک داسې جبې یې خبرې نشي کولی انساني جبې یې خبرې نشي کولی چاړی خبرې نشي کولی ولې جبې نشتی جبې خوشته مولا نصر الدین یو تن پسې راغی ما ته دا خط پړاو کا وی مالا خو نه راځي نو نه شم ویلی دومره غټ پټکې دی وهلی و ته دا خط نشي پړاولی یا پټکې زر واغځي د هغه په سر یې کېښو وی وایه ته وایه دا د پټکي کمال خو نه دی چې پټکې په سر کو نو هغه به عالمي هغه به خبرې کوي هغه به خط ویلی شي هغه به کتاب ویلی شي نه دا خو ځاله و الله د طرف نه سود دی چې بچایو کی خبرې دي نو خبرې جبه یي نو خبرې به کوي نه ضروري خو نه ده جبه به یي خبرې به نشي کولی نو تکلمنا ایدیهم خبرې به کوي د دې لاسونه موږ سره وتشهد ارجلهم او ګواهي به کوي د دې لاس د دې خپې به ګواهي کوي بعضې پکې وایي دلته کې وایي تکلمنا ایدیهم خبرې به کوي لاسونه د دې او د خپو په باره کې وایي ګواهي به کوي د جدا جدایي وی ولې وایي ځکه لاسونه چې دي نو دې کار کړلی نو دې گواهی نه قبلیږي او کار کړلی گواه به وسی بل دا خو مدعی مدعا علی دي او خپې چې دي نو هغه نور دي گواهان دي نو یو مدعی دی یو مدعا علی دی نو مدعا علی گواهی نه منظورېږي نو گواهی به کوي خپې نو خپې جدا دي نه به گواهی کوي یوم تشهد تکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون په سبب دا چې دي کوم کسب کاو دنیا کې چې څه کول نه هغه بیانوي هغه گواهی کوي د هغې خبره به کوي ولو نشاء لطمسنا على اعینهم رستو صورت سجده کې به راځي هلته به کې سرمنې هم راځي سرمنې به هم خبرې کوي نو دی به ورته وایي نو تاسو ولې ګواهي وکړه هغه به ورته وایي انطقنا الله الذي انطق كل شيء الله موږ له ګویایي را کړله نو موږ څه چې و هغه یې ووې
ولو نشاء لطمسنا على اعینهم کچری غوخته منګه نو خامخا وړاندې کړي وي منګه سترګې د دې فاستبقوا الصراط نو مخکې شی به ودي لارې ته فانا یبصرون کم زی به لیدل کولی شو. الله که منګه غوخته په دنیا کې منګه دې سره دا چل کړو چې کله یو سړی ګناه کوي یو سړی ګناه طرف ته روان دی منګ به د ده سترګې وړاندې کړوي نو بیا بتلی نو چرته بتلی لار به ورته نه معلومېده. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم او کچری منګ غوښته نو خامخا مسخ کړي وو منګ دې په خپل ځای باندې منګ به تخته کړي دې په خپل ځای باندې د دې بدن نو منګ یو تخته جوړه کړوا نو خپل چې تخته شي نو بیا زی خپې نه چې لوړ جوړ شي نو بیا تلی شي. الله وایي دقه سې منګ یو تخته کړوا یو لوړ کړی به یو خپې به لوړو لاس لوړلی نو چل کېږي بیا خو کار نشي کولی نیول نشي کولی ډېر داسې دي لاسونه شتي نیول نشي کولی خپې شتي تلل نشي کولی. الله وایي ولو نشاء لمسخناهم دغه روغ خلکو که موږ غوښتی نو موږ به مسخ کړي ودي په خپل ځای د دې باندې فما استطاعوا موزیا نو بیا به طاقت نه لرو دتلو ولا یرجعون او نه به واپس کېدی شو نه به مخکې تلی شو نه به واپس راتلی شو. ان اصحاب الجنة اليوم فی شغل فاکهون یقینا جنتیان خلق نن ورځې په مشغولا کې وی مزې اغستونکي وی هم وازواجهم دی او د دې بیبیانې فی ظلال په سورو کې وی علی الارائک متکئون په تختونو باندې ټیکونه به لګولي تکیا به لګولي ډډې به لګولي لهم فیها فاکهة د دې لپاره په دې کې میوې وی ولهم فیها ما ولهم ما یدعون د دې لپاره هغه څه چې دی به غواړي. سلام قولا من رب الرحیم سلامتیا وی دا وینا وی د رب د طرف نه چې رحم کوونکی دی. الله د طرف نه به سلام ویلې کېږي سلام سلام السلام علیکم السلام علیکا نوم با آخری اے زما بندا تا باندې دی سلامی. الله دې دغه حالت مونږ ته نصیب کړي. وامتازوا اليوم ايها المجرمون او جدا شي نن ورځې اے مجرمان عالم عهد الیکم یا بنی آدم آیا موږ وعده نه واغستې ستاسو نه بنی آدم والله تعبد شیطان چې بندگی مکوئ د شیطان انه لکم عدو مبین یقینا ستاسو دپاره دشمن دی ښکاره وان یعبدونی او زما بندگی کوئ هذا صراط مستقیم دا د نیغه لار ولقد اضل منکم جبلا کثیرا یقینا گمراه کړي دي شیطان ستاسو نه ډلې ډېرې. افلم تکونوا تعقلون آیا تاسو نه وایئ چې د عقل نه یو کار اخیست. هذه جهنم التي كنتم توعدون دا جهنم دی هغه چې تاسو سره کومه وعده کېدې شوه. اصلوها اليوم بما كنتم تکفرون ورننوځئ دې ته داخل شئ دې ته نن ورځې په سبب د هغې چې تاسو کوم کفر کوو. اليوم نختم على افواههم نن ورځې موږ به مهر ولګو د دې په خولو باندې وتکلمنا ایدیهم او خبرې به کوي زموږ سره لاسونه د دې وتشهد ارجلهم او گواهی به کوي د دې خپې بما کانوا یکسبون په سبب د عاجزي کم کسب کاو. ولو نشاء لطمسنا على اعینهم کچرې موږ غوښتی نو خامخا ړندې کړي به وې ورانې کړي به وې موږ سترګې د دې فاستبقوا الصراط نو مخکې شی به دي لارې ته فانا یبصرون نو کوم ځای به لیدل کولی شو. ولو نشاء لمسخناهم على مکانتهم کچرې غوښتی موږ نو خامخا مسخ کړي وو موږ دې لره په ځای د دې باندې کم ځای چې دی روان دي نو ورننوستلي به وې ځمکه کې به ورننوتلي وې یوه تخته شي به وی نو فما استطاعوا موزیا نو بیا به طاقت نه لره د تلو مخې ته ولا یرجعون او نه به واپس کېدی شو. الله رب عزت موږ قرآن و سنت باندې عمل توفیق راکړي.